د کندهار د ملي ټلویزیون لوی درنو لیدونکو السلام علیکم. نن جمعه ده 1341 هجری لمریز کال د جدي مرغومي د میاشتې 15مه او دروان 2014 سیرتیس کال د جنوري د میاشتې 15مه نیټه ده. پتم لیدونکو ساس پام راګرځو د نن شپې خبري مجلې ته. خو په پیل کې هم د څو مهم خبرونو سرټکی کندهار والی وای د دهلی د بند پروژه په لومړنۍ برخه کې میلیونونه ډالر اختلاس شوی. د مرکزی زندان شلوتنو زندانیانو قران کریم حفظ کړ او د کندهار په دامن ولسوالۍ کې د غیر معیاري جوړ شوي ښوونځي د پرانیستو مخه ونیول سوه. اوس هم بشپړ خبرونه ویاند عبدالرحمن قسمت. بسم الله الرحمن الرحیم. کندهار والی وایي د دهلی بند د لومړي فصل په کارونو کې لسګونه میلیونه ډالره اختلاس شوی. هغه دا څرګندونې د پنجشنبه په ورځ د مطبوعاتي کنفرانس پر مهال خبرې اعلان ته وکړې. کندهار والي ډاکټر همینه زی وویل د تېرې سه شنبه په ورځ یې د دهلی بند لومړی فصل کارونه چې د یوې ترکۍ کمپنۍ له لوري د 1.5 میلیون امریکایي ډالرو په ارزښت پر مخ وړل سوي له نږدې کتلې او ورته د یاد لګښت په اړه شک پیدا سوی دی. هغه زیات کړه اړوند وزارت ته رسمي مکتوب لېږلی تر څو تخنیکي پلاوی کندهار ته راولېږي او معلومه کړي چې پر یاده پروژه څومره مالي لګښت راغلی دی. په دې اړه ساس پامره ګرځو د عبدالقاهر پیوستون چمتو سوي ریپورټ ده. د کندهار والي ډاکټر همینه زی د پنجشنبه په ورځ د مطبوعاتي کنفرانس پر مهال خبرې اعلان ته وویل د دهلی د بند د لومړي فصل کارونه چې تخنیکي وه د دوه کلونو په تېرېدو سره بشپړتیا ته نږدې سوي دي. هغه زیاته کړل یاده پروژه چې مالي لګښت یې 1.5 میلیون ډالر د یو اس ای ای ډي مرستندویه موسسې لخوا مرسته سوي او د یوې ترکۍ کمپنۍ لخوا پر مخ وړل سوي دي. د ښاغلي عزیزي په وینا په دغه پروژه کې تر دې دمه د دوه نوو تونلونو د جوړېدو تر څنګ د وال مخکنۍ دروازه رغول او یو تعمیر بشپړ سوی او د برېښنا د توربین چارې لا هم نه دي تکمیل سوي. هغه وویل د دهلی د بند لومړي فصل چارې د سه شنبه په ورځ له نږدې کتلې او ورته د لګښت په برخه کې شک پیدا سوی دي. قرارداد د یو سایدي لخوا د یو ترکی کمپنی سره سوی ده. مالی لګښت یې 1.5 میلیون ډالر و. قرارداد ولایت سره نه دی موجود، د اوبو لګولو ریاست سره هم نه دی موجود. مستقیما دونر د یو کمپنی سره قرارداد کړی ده او نظارت یو اس آرمی کورپس هغه انجینری تیم د نظامیانو د امریکا د هغوی لخوا ترسره سوی ده. متاسفانه هغه جزئیات د قرارداد موږ سره موجود نه دی، مګر هغه شی چې موږ په عمل کې په ساحه کې ولیدل نو منطقا دا سړی نه مني چې دغو نتاسات په 1.5 میلیون ډالر تمام سي. کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي وویل دوی نسي کولی د یادې پروژې ټول لګښت معلوم کړي، خو په وینا یې چې اړوند وزارت یې رسمي مکتوب لېږلی تر څو تخنیکي پلاوی کندهار ته راولېږي او معلومه کړي چې پر یاده پروژه څومره مالي لګښت راغلی دی. هغه زیاته کړل چې د دقیقو معلوماتو ترلاسه کولو وروسته به په دې هم توانېدلی وي چې په فساد کې ښکېل کسان په نښه کړي. موږ په همدې خاطر د خپل اعتراض مرکز سره شریکه کړه او رسمان د اوبو او انرژي وزارت تخنیکی هیئت ما غوښتنه کړې ده چې دوی رادسي او د دغه پروژې هغه تاسات چې بیا رغونه سوي ده او د دغه مالی لګښت یو سادي لخوا ورته تخصیص ورکړ سی او د دې مطابقت وګوري تر څو چې از شک چې موږ لرو هغه رفع سي یا کایان په دې کې شفافیت نه وي دغه مخنیوی وسي. د یاد خبري کانفرنس پر مهال والي شغل عزیزي په خپل سرګندونو کې ول د دهلی بند دوهم پړاو کارونه چې د دهلی بند اوبو د سطحې لوړول دي په مرکز کې د بودیجې د کمښت له وجې پاتې دي. د وویل ولایتي اداره په دې برخه کې هڅه کوي تر څو د یاد بند لپاره بودیجه منظور کړي او یا هم بهرني ډونران وهڅوي څو په دې برخه کې ورسره همکاري ترسره کړي. دویم فاز د دهلی بند مالی بودیجې ته ضرورت لري. تاسو ته معلومه ده چې د افغانستان انکشافي بودیجه دونه ډیر نه ده چې په ټول افغانستان کې داسې غټ کارونه وکړي. نو موږ تلاش کوو چې دونران ورته پیدا کړو، مختلف دونران چې دلته ولایت سره په تماس کې دي، یا موږ تلاش کوو چې مختلف مملکتو او سفارتو سره په تماس کې سو تر څو چې دغه غوښتنه دغه ضرورت چې ډیر حیاتي او مهم ضرورت د کندهار دی دوی سره شریکه کړو تر څو چې
دوی حاضر سي چې د دویم فاز فن به ورکړي. باید وویل شي چې د دهلې بند د لومړي فصل کارونه چې بشپړ سوي د سې شنبې په ورځ د پټۍ په پرې کولو سره ګټې اخیستنې ته وسپارل سوه. د ولایتي ادارې د مسؤلینو په خبره تر اوسه یې د یادې پروژې بشپړ سوي کارونه په رسمي بڼه نه دي تسلیم کړي او په خبره یې تر څو چې اړوند لګښت یې نه وي معلوم کړی د تسلیمي چارې به همداسې پر ځای پاته وي. د مرکزی زندان شلو تنو زندانیانو قرآن کریم حفظ کړ. یاد کسان چې په سیاسي او جنایي جرمونو مرتکب او د کندهار په مرکزی زندان کې د خپل بند موده تیروي د تیرو اتو میاشت په جریان کې په دې توانېدلي چې د کندهار د مرکزی زندان د تعلیم او تربیې د آمریت د منظم تدریس څخه وروسته قرآن کریم په قرات زده او حفظ کړي. یاد کسان ته د جمعې په ورځ د یو لړ ځانګړو مراسمو په ترڅ کې تصدیق پاڼې هم ورکول شوې. احمد بهیر احمدی په دې اړه نور جزئیات راکوي. یاد شلتن حافظان د تیرې وکال راهیسې د کندهار د مرکزی زندان د تعلیم و تربیه د آمریت څخه څلورمه دوره فارغین دي چې د قرآن کریم د قرات او حفظ څخه وروسته تصدیق پاڼې ترلاسه کوي. په دې اړه جوړ سوو مراسمو کې د مرکزی زندان مدیر سمنوال غلام فاروق خان وویل د اسلامي تعلیماتو تر څنګ د مرکزی زندان ټولو زندانیانو ته د سواد زده کړې او د بېلابېلو حرفو د زده کړو په برخه کې اسانتیاوې برابرې کړي تر څو هر زنداني د زندان څخه تر خوشي کېدو وروسته د ترلاسه کړو تعلیماتو او حرفو په مرسته ځان ته حلاله نفقه پیدا کړي. هغه زیاته کړه د تېرې اووه کال راهیسې په څلورو دورو کې اووه څلوېښت تنو زندانیانو ته د قرآن کریم د قرات حفظ او نور اسلامي تعلیماتو په برخه کې روزنه ورکړې او تر ازموینو وروسته یې ورته تصدیق پاڼې هم ورکړې دي. خوشبختانه موږ د شل تنو د قرآن عظیم شان د تلاوت او د قرات شاګردان په دې وتوانېدل چې د امتحان په نتیجه کې دوی بریالي سي او د فراغت سندونه واخلي چې نن موږ په خاصو مراسمو کې هغه دوی ته ور وسپارل. د بندیانو په بخش کې هم موږ بخش د سواد آموزۍ لرو، بخش خطاطۍ لرو، د نجارۍ، ولډنګکاري، ګلدوزي، علبهسازي او مربافي بخشونه موږ لرو چې زموږ ډېر تعداد مابوسین په دغه کار بوخت دي. پر همدې مهال د یاد زندان یو تن زندانی چې د تیرو اتو میاشتو راهیسې په زندان کې د قرآن کریم د ښوونکي په توګه دنده ترسره کوي کندهار ملي راډیو تلویزیون ته وویل چې د مرکزی زندان د مشرتابه او د تعلیمي او حرفوي پروګرامونو څخه یې خوښ دی او زیاتوي زندانیانو ته باید دغه ډول خدمات نور هم زیات سي تر څو زندانیان په بېلابېلو برخو کې په ښه ډول روزل سوي وي. موږ هم د محترم حاج مدیر صاحب څخه ډېر راضي یو، ډېر اسانتیاوې موږ ته برابرې کړي دي چې موږ ټوله ورځ دلې په خپل علم او تعلیم باندې بوخت یو او هر انسان ته خپل تعلیم پر خپل وخت سره رسیږي او دغه رقم نور په زموږ په غونډو او په انتحامو کې د زموږ سره مرسته کړې ده او دغه رقم په شهادت نامو کې د زموږ سره مرسته کړې ده. موږ نور دا خواهش لرو چې د زموږ سره نور هم په دغه کتار کې لکه څنګه چې اوس په دغه سلسله روان ده چې نور هم زموږ سره مرسته وکړي او دغه رقم د تعلیمو اساس راته برابر کړي، د کتابو او د هر رقم نور کار زموږ ته د سبقان وختونه را برابر کړي. هیره د نوي چې د کندهار په مرکزی زندان کې د نارینه او ښځینه بندیانو لپاره په بېلابېلو وختونو کې د سواد زده کړې، د قرآن کریم ژباړه، خطاطي، ګلدوزي، غالي اوبدلو، ویلډینګ او نجاري د زده کړو ترڅنګ د مطالعې لپاره یو باب کتابتون هم جوړ شوی چې وخت نا وخت ورڅخه زندانیان د خپل علمي کچې د لوړولو لپاره استفاده کوي. د کندهار په دامان ولسوالۍ کې د غیر معیاري جوړ شوي ښوونځي د پرانیستلو مخه ونیوسوه. د ملا نیک محمد په نوم دغه ښوونځي چې ورباندې یو پنځوس لکه اته څلوېښت زره افغانۍ لګښت ښاغلي د پوهنې مسؤلینو لخوا ځکه د پرانیستلو اجازه ورنکړل سوه چې په ډېر ټیټ کیفیت او غیر معیاري ډول جوړ شوی دی. د پوهنې تدریسي مرستیال محمد عوض نظري وایي د ملا نیک محمد د ښوونځي لپاره به ډېر ژر سیمې ته یو تخنیکي ټیم ولیږي او هغه کسان چې په فساد او درغلۍ کې ښکېل وبلل سي څارنوالۍ ته معرفي کړي. په ورته وخت کې د سیمې خلک وایي په دامان ولسوالۍ کې د ملا نیک محمد په نوم د ښوونځي د ښوونکو معاشات راوځي خو ښوونکي وجود نه لري. نور حال د عزت الله عزت په چمتو شوي ریپورټ کې ټاکل شوی وه. د پنجشنبه په ورځ د پوهنې ریاست لخوا د دامن ولسوالۍ اړوند د ناقلین د کلي د ملا نیک محمد اخوند لومړني ښوونځي جوړه سوې ودانۍ د پټۍ په پرېکولو سره ګټې اخیستنې ته وړاندې سي. خو کله چې د پوهنې ریاست مسؤلینو د ودانۍ په ساختماني چارو کې نیمګړتیاوې ولیدلې د پرانیستلو یې ډډه وکړه. د کندهار ولایت د پوهنې ریاست تدریسي مرستیال محمد عوض نظري چې د ولسوال شادي خان په ملتیا د ودانۍ د پرانیستلو لپاره سیمې ته ورغلي و رسنیو ته وویل دغه ښوونځی چې په یو زره درې سوه دوه نوي کال کې د جوړولو د بنسټ ډبره ایښودل شوې او شپږ میاشتنۍ پروژه وه خو د دوو کلونو په تېرېدو یې لا هم کاري برخه کې مشکلات موجود دي.
دي د نوموړي په وینا د پروژې مالی لګښت د نړیوال بانک په مالی مرسته د کلیوالي شورا په مټ چې یو 15,40,000 افغانۍ دی په مصرف رسیدلی او په هغه معیار چې باید دغه تعمیر رغول سوی نه دی مصرف سوي. پس چیرې موږ ته هغه بیکیو یا هغه نقشه او شان چې موږ ټوله د دې شورا ته ورکړی دي تر څو دغه مطابق دغه تعمیر جوړ کړي. که چیرې دغه مطابق نه یې جوړ موږ په هیڅ صورت آماده نه یو چې دغه تعمیر تسلیم کړو. څه چې په راتلونکي اصول وایي که څارنوالۍ ته معرفت غواړي هر څه چې غواړي هغه به په راتلونکي زموږ تصمیم وي. موږ به د شنبې په ورځ یو ټیم راستول د انجینرۍ او مسلکي ټیم وي. زه یو مسلکي انجینر نه یم لیکن دا مې درک کړه. د دامان ولسوال شادي خان وایي د کلي د شورا سره یې لا مخکې هم د دغه ښوونځي د کار د ځنډ او خنډ په هکله خبرې کړې وې او دوی دې ته مجبور کړي چې دغه څه ترسره کړي، مګر اوس هم ورته 15 ورځې وخت ورکوي هغه کارونه چې باید ترسره سي ویې کړي. شورا و څو ګشتو ولسوالۍ ته موږ راوسته در مادب در ریاست دا موضوع ورسېده څو دا وخت په دغه رالي اما دیوال هغه ماته نه ده معلومه ماری موږ ته دغه نه دي لېږلي چې هغه په قرارداد کې سایه که نهسته. اوس یې لنډه خلاصه موضوع دا ده، ملا صاحب ته 15 ورځې موږ وخت ورکوو، سبا د شنبې په ورځ به د معرف خپل د انجینرۍ ټیم راځي، هغه مشکلات چې دلته سته هغه به ورپه ګوته کوي، ملا صاحب یې اصلاح کوي، بس خلاص پر نوره زه نه راغږېږم. په ورته وخت کې د سیمې د شورا رئیس ملا نیک محمد هم دا مني که د فني کسانو لخوا ورته د ورکول سوي قرارداد په اساس کاري نیمګړتیا په نښه سوې اصلاح کولو ته تیار دی. د هغه په وینا ده د خپل جیبه په دغه پروژه کې لا هم پیسې مصرف کړي او اوس هم ورته د معرف ریاست لخوا ستونزې جوړېږي. معرف ریاست ډېر کمزوره دی، معرف ریاست په خپل مکتب باندې نه دی خبر. زموږ د دامان په ولسوالۍ کې په کلو کلو معرف ریاست موږ ولا کې لیدلی نمایې ستا معاشات اجرا کېږي، ډېرې نیمګړتیاوې خپله په معرف کې ستا په تشکیل کې میولسې راځي 4 نفره 5 نفره. زه د مکتبه څخه سرمالي میم، زه وتلی یم 8 میاشتې، معاش مې اجرا کېږي 5 نفره په دا مکتب کې ستا دغه نظر حساب ته ما خپله ټلیفون وکړي ما راسم معاشات اجرا کېږي راسم دغه نظر حساب اوله خندلې کې هېڅ اجرت نه کړي دغه دې ناستې مخامخ درته وایم. زما مکتب ته د معرف ریاست په واتیا کې تر اوسه څوک راغلي نه دي، نه په تشکیل خبر دي، نه په شاګردانو خبر دي، نه په تعمیر خبر دي، په شی ولاک خبر دي. نن د نمونې په شکل د خپل نامه د پاره دا یو کار کوي، یو بند راشي. زه ورته وایم چې تاسو ټیم راولئ، یو دوه درې څلور راولئ چې دومره نه کې د افغاني کار وشکي کې زور ته ولاړ یم. د دغې ودانۍ د نه پرانیستلو پر مهال یو پر بل د سختو نیوکو او په فساد کې د لاس درلودلو تورونه مخامخ ولګول شول. د دامان ولسوالۍ د پوهنې عمومي مدیر عبدالله هم دا مني چې د نارینه په نامه ښځینه ښوونکي معاش اخلي، مګر هغه د ناقلون د کلي د شورا رئیس ملا نیک محمد په دې تورن کړ چې د خالد بن ولید په نامه یې د سیکا موسسې څخه 3,80,000 افغانۍ اخیستي او دوی ته یې نه دي ورکړي. تاسو ته معلومه ده چې دا مکتب تشکیل نه لري، مخکې قراردادي استادان ورته درول سوي او بیا موږ رسمي ورته ودروله، و همداسې به یي چې اوس جي پي استاد د ده خپله وریره یوه ښځینه د خپله وریره د راځي مکتب مخکې مقرره سوې ده چې هغه وایي چې زه د نارینه پر نامه باندې معاش ورکوله کېږي، د نارینه پر نامه باندې به معاش ورکول کېږي، مګر داسې به هېڅکله نه یې سوي. دی د 3,08,000 افغانۍ دغه ملا نیک محمد د سیکا هغې د خالد بن ولید پر نامه باندې اخیستي چې د ده د کلي شورا اخیستي چې مګر هېڅ دغه یې نهشته، مګر دا بی ځای نیوکې دي، دا بی ځای اداوې دي چې دی کوي. د یادولو وړ ده د ولایت مقام لخوا د پوهنې ریاست په چوکاټ کې د کیفیت او قیمت او د فساد په وړاندې د مبارزې لپاره اصلاحي کمیټه جوړه کړې تر څو دغه ډول موارد د نږدې وڅاري او په اړه عملي اقدام وکړي. د هلمند په نهر سراج ولسوالۍ کې د مخامخ جګړې او نښتو پر مهال شاوخوا 50 تنه وسلوالو ته امر شوی بله اوښتې ده. د هلمند ولایت مقام صاحب په خپره سوې خبر پاڼې کې وسوي چې د برای ماښام راهیسې د جمعې ورځې تر وروستیو د هلمند ولایت د نهر سراج ولسوالۍ په بېلابېلو سیمو کې د وسلوالو ترهګرو د ځپلو په موخه د امنیتي ځواکونو لخوا چاڼیز عملیات پیل سوي چې پر مهال یې د ادم خان په سیمه کې د ګډو امنیتي ځواکونو او وسلوالو ترهګرو ترمنځ په نښته کې 10 وسلوال ترهګر وژل سوي او 14 تنه نورې ټپیان دي. خبر پاڼه لیکي په دې نښتو کې افغان امنیتي ځواکونو ته مرشي وبله نه ده اوښتې او له سیمې څخه د دولت وسلوال مخالفین او ترهګر شړل سوي دي. د زابل ولایت امنیتي چارواکي وایي چې په بېلابېلو امنیتي پیښو کې امنیتي سرتیرو او وسلوال مخالفینو ته مرشي وبله اوښتې ده.
پدیار استاس پام راگرزو ده زابل څخه د یعقوب شرافت په ریپورت کې. دغه پیش د زابل ولایت په چاجو یا ورغنده ولسوالیو کې رامینځته سوې او پر مهال یې دواړو لورو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د دې ولایت د امنیه قمندانۍ د امنیت امیر سمنوال غلم جیلاني فراهي وویل چې تېره ورځ مازدیګر پولیسو د ارغنده ولسوالۍ په اړوند سیمو کې پوستو ته اکمالات کول چې پر یو ټانک د مین چاودنه وسوه. د ده په خبره په چاودنه کې ټانک ته زیان نه دی اوښتی او وروسته چپه سوی چې له امله یې اووه تنه ملي او محلي پولیس ټپیان سوي دي، خو روغتیایي حالت یې د اندېښنې وړ نه ده. فراهي زیاته کړه چې له چاودنې وروسته د وسلوال مخالفینو سره نښته سوې چې پکښې دوه وسلوال وژل سوي او درې نور ټپیان دي او یوه اندازه وسلې او مهمات پولیسو ترلاسه کړي دي. هغه وایي په شاجوي ولسوالۍ کې هم د امنیتي ځواکونو د عملیات په ترڅ کې اووه وسلوال مخالفین وژل سوي، خو امنیتي ځواکونو او ملکي وګړو ته زیان نه دی اوښتی. پرون البته د درې بجې په شاوخوا د غرمې وروسته چې د ارغنده په ولسوالۍ کې زموږ پرسنل د پوستو اکمالات یې کوله چې واره د همبي زره پوش چې د پوستې ته تلله، تر دغه وخت چې دغه همبي دا دغه ته ورسېږي د مخه مې انفجار کړی دی. وروسته دغه همبي خامخا دوړې به ووه، دغه به هغه کنده ته لوېدلې دي، دغه مېنچ انفجار کړی دی چې په نتیجه کې اووه نفره پر شاوخوا زموږ ملي او محلي پولیس ټپیان شوي دي چې هغه فعلاً د زابل په ولایتي روغتون کې دي. انشاءالله خابل د تشویش نه دي. په ضمن کې په ارغنده کې ټکان هم وسو، تقریباً اضافه تر یو ساعت جنګ هم و. دوه نفره طالبان وژل شوي دي، درې نفره زخمیان دي، یو څه مهمات و بازشان لاسته راغلي دي. بل عملیات د شاجو په ولسوالۍ کې درلود دي چې تقریباً د اووه تنو طالبانو په دغه ټوله وژل شوي دي. د زابل ولایت امنیتي چارواکي په داسې حال کې د امنیتي پیښو خبر ورکوي چې په دې وروستیو کې په زابل کې د وسلوال مخالفینو فعالیتونه کم سوي او امنیتي ساحه پراخه سوې ده. یعقوب شرافت، د کندهار ملي ټلویزیون، زابل. بیا هم ښه راغلاست، اوس هم ستاسو پام راګرځو د نن شپې خبرتیاو ته. لومړی هم د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست خبرتیا. د اطلاعات او فرهنګ ریاست د خلکو د پرله پسې شکایتونو په نظر کې نیولو سره د ټولو سیمه ییزو رسنیو د تعقیب او اورېدلو لړۍ پیل کړې ده. په همدې اساس د رسنیو د مسؤلینو او کارکوونکو څخه هیله کیږي چې د اسلامي میډیا او اخلاقي ارزښتونو په نظر کې نیولو سره خپرونې ترتیب او نشر کړي. د اطلاعات او فرهنګ ریاست په دې برخه کې خپل ځان مسؤول بولي، خپل مسؤلیت ترسره کوي او د رسنیو د مسؤلینو او کارکوونکو د سرغړونې په صورت کې قانوني کړنې ترسره کوي. بیا څوک د شکایت حق نه لري. او د اقتصاد ریاست خبرتیا. د ټولو کورنۍ او بهرنیو غیر دولتي موسساتو مسؤلینو ته خبر ورکول کیږي چې د 2015 زیږدیز کال د اخري شپږو میاشتو د فعالیت راپور د اقتصاد وزارت د راپور د پورمې مطابق د یوې اونۍ په جریان کې د اقتصاد ریاست ته وسپاري. د نه سپارلو په صورت کې د اعتبار وړ نه دي. بیا څوک د شکایت حق نه لري. د کندهار د ملي ټلویزیون ډېرو درنو لیدونکو، د نن شپې خبري مجله پر همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا مننه. ښه شپه په مخ کې ولرئ.